خوانځي ستاسي پکورکی د لوی وبخون کې خدای په سپیشل نامه د نیکاس رادیو تلویزیون لیدون کوریدونکو په خاص ډول ګلالي وزدا کوونکو په سلامونه او نیکو هله موزه میر احمد میهمانی هر کله کوم په دې هله چټوله تخوا خوشاله او صحت مند یاس په خپل کورونو کې د خپل تلویزیونو ترڅنګ خوانځي ستاسو په کور کې ځنګړی پروګرام لمک سره ویني ګلونو زکوونکو زمنګو ساسي نه نه درس د لسم ټولګریزي او په لسم ټولګریزي کې منګو تاسو احصایا وایو جالب درس ته هله دا چې تاسو سره درس تر اخره پورې پات شي ول دغه درس نه تاسو ډیر څه یاد کړئ تاسو خو به تر معلومات په مکتبونو کې مکثریت زمنګ ساسي زده کوونکې تر احصایا پورې نه رسیږي دغه درسونه اکثریت پاتې کیږي شاته نو چون د لسم سیم راځي د دغه احصایا برخه شاید تاسو ته لګه خسته کونه وي سخت هم تمامېږي ځکه احصایات ځنې په ووم سیم کې اتم سیم کې نه هم سیم کې لسم سیم کې یو لسم سیم کې په دغه سیمپونو کې یو شمېر برخه تیرا شوې ده دلته به تاسو ته عنوان نه وي وي احصایا تعریف دلته نه کیږي خو به هم ساسي د پوهې په خاطر باندې چې ستاسي د احصایا سره لږ شوق زوق پیدا شي زه په لومړي سر کې تاسو ته د احصایا تعریف وړاندې کوم د احصایا په تطبیقي ساحه باندې غږیږم معلومات یا ډیټا یا ارقام باندې کار کوي دا څنګه کیږي لږه نو وروسته ساسي د لسم ټولګي درس ته راځم توجه مغوړم تر سره پات شي د احصایا تعریف او مفهوم احصایا و عربی کلمه ده چې د شمیرلو او غنلو په معنا ده په انګلیسي ژبه کې سټاتستیک بلل کیږي چې د لاتینی لغت سټیټیوس څخه سرچینه اخیستې ده چې د دولت لپاره د ضرورت وړ او د ټولنې ارقام او معلوماتو په معنا سره ده یعنی ګلونو ځکهونکو تاسو په تعریف کې مولي ده چې د احصایا چې دا د دولت لپاره د ضرورت وړ ارقام د شمیرلو او غنلو په معنا سره ده یعنی دولت له دغه برخې څخه استفاده کوي چې څنګه کولای شي د خپل د ضرورت وړ ارقام او معلومات چې دی هغه راټول کړي د په دوم برابر حق موږ راځو د احصایا لپاره تعریف وړاندې کوو ګلونو زده کوونکو د احصایا لپاره علما او بیلابیل تعریفونه وړاندې کړي دي لومړی تعریف د احصایا لپاره علما او بیلابیل تعریفونه وړاندې کړي ګلونو زده کوونکو لومړی تعریف موږ او تاسو وایو اول په ساده او معمولی مفهوم سره احصایا د ارقام او شمیرلو هر هغه مجموعه ته ویل کیږي چې د چاپیریال یا د انسانانو ټولنیزو اقتصادي سیاسي او نورو فعالیتونو او ښکارندو په اړه وي دغه تعریف ته که تاسو چې ته ګلونو زده کوونکو لک فکر وکړئ غور وکړئ سوچ وکړئ موږ تعریف کوي چې په ساده او معمولی مفهوم سره د احصایا د ارقام او شمیرو هر هغه مجموعه ته ویل کیږي چې د چاپیریال یا د انسانانو د ټولنیز ژوند د دې د اقتصادي برخې همدارنګه د دې د سیاسي برخې او نورو فعالیتونو په اړه باندې څه کوي بررسی کوي کله چې انتخابات کېدل د اکثر رسنیو خبر اعلان مثلا زیب خار ته یا اطراف ته هلته له بیلابیلو خلکو څخه پوښتنه کوي چې ستاسو نومان څوک دی چا ته خپله رایه ورکوي مثلا دو دغه بررسي پس مثلا داسې مثلا دو غواړي چې په ننګرهار کې د یو استازي خلک معلوم کړي دلته احصایه داسې نه کوي چې ته به د ټول ننګرهار په فرد فرد باندې ګرځې نه یو معینه ساحه ځانته ټاکي په معینه ساحه کې دوی په معینو خلکو باندې دغه کار سرته رسوي مثلا د جلال آباد خار ټاکي د جلال آباد خار کې مثلا بیا ګولې عربان ټاکي په ګولې عربانو کې مثلا دوی یو چوک سره مثلا کینی له هر هغه کسان څخه چې دغه مور یا دغه ګولې څخه تیریږي مثلا د هر سلو تنو څخه دوی پوښتنه کوي په دغه سلو نفر کې دوی معلوموي چې مثلا کوم کاندید یا کوم هغه تن چې مثلا دلته ډیر زیات کوم هغه کاندید چې نوماندې زیاتره لري له دغې لارې دوی کولی شي خپل معلومات ځان ته لاسته راوړي یا مثال په ډول د سیاتامي وزارت دی هغه غواړي چې مثلا په ننګرهار ولایت کې څومره ماشومان د خوارزاکۍ سره مخ دي په دغه وخت کې دوی داسې نشي کولی چې د ننګرهار کې دوی په غوله سوالۍ کور په کور کوڅه په کوڅه وګرځي دوی په دغه وخت کې په یو معینه ساحه کې په یو معینه ټولنه کې دوی هملته کار کوي هملته بررسي کوي هملته څېړنه کوي د هماغې بررسي او څېړنې په اساس باندې د ټول ننګرهار دپاره د ټول په ننګرهار په کول کې بیا په دې باندې دوی هغه خپل نظر وړاندې کوي او په هغې باندې خپل نظر لیکي چې په ننګرهار کې دغه عمره ماشومان د خوارزاکۍ سره مخ دي مثلا 22 ولسوالۍ دي 22 ولسوالۍ نه دوی مثلا په لسو ولسوالیو یا په اتو ولسوالیو کې خپله څېړنه کوي هغه ولسوالۍ چې مثلا په هغې کې د خوارزاکۍ لږې نښې نښانې لیدل کیږي د هغوی نه رپوټونه وي هغه ولسوالو باندې دوی مثلا څېړنه کوي او په کول کې د ټول ننګرهار باندې دوی هغه راپورټ لیکي چې مثلا په ننګرهار کې دغه عمره ماشومان د خوارزاکۍ سره مخ دي ګلونو زده کوونکو دوم تعریف دوم تعریف دوه مشهورو ریزیدانانو د کینډل او یولي په معنا نامه دي دوی دغه تعریف وړاندې کړی دی او دوی داسې ویلي دي د ډېرو اړتیاو د ټاکلو لپاره په ټاکلو حدودو کې د کمی ارقامو څېړنې ته احصایه وایي ما تاسو ته په مثالونو کې وویل د ډېرو اړتیاو د ټاکلو لپاره په ټاکلو حدودو کې د کمی ارقامو څېړنې ته احصایه وایي دا خو ډېره اړتیا ده چې موږ پوه شو چې مثلا کوم نومان په راتلونکي ولسمشري انتخاباتو کې مثلا ډېره رایه لري هغه کوم تن دی یا مثلا موږ او تاسو
د ننګرهار لپاره مثلا یو لاس دانی والیان معرفي کیږي، کوم والی د مثلا تر ټولو د خلکو په ځینو کې محبوبیت لري، ډیره را یا مثلا اخلي، یا مثلا هغه کوم خونیز مرکز دی مثلا چې هغه ډیر زیات خدمات وړاندې کوي د زده کوونکو لپاره. دلته تقاضا یا غوښتنه ده چې مثلا ډیر کار وشي، ډیر د خوچون نه کیږي، په دې اساس باندې په کمی ارقامو کې په یو محدوده ساحه کې مثلا عمل ته بررسی کیږي، کار کیږي، څېړنه کیږي او هغه اړوند معلومات لاسته راوړل کیږي. احسایا په لومړي ګام کې اطلاعات، ارقام، معلومات او مشاهدات راټولوي چې همدغه ارقام د خامو موادو یا ډیټا په نامه یادیږي، بیا تنظیمیږي، په لنډی سره یې رایه کیږي او داسې په واضح ډول تشریح کیږي چې د هغو ښوونه، تعبیر او تفسیر اسانه کړي. ګلونو زده کوونکو، کله چې موږ تاسو بررسی کوو مثلا معلومات لاسته راوړو، دغه معلومات په لومړي ډول کې موږ سره خام وي، ترتیب شوي نه وي، منظم نه وي. همدغه مواد چې خام وي، ترتیب شوي نه وي، دې ته موږ تاسو ډیټا وایو. دغه مواد چې دي دا وروسته بیا تنظیم کیږي، په لنډی سره رایه کیږي او په داسې په واضح ډول تشریح کیږي چې دغوی ښوونه او تعبیر او تفسیر ډیر زیات اسانه کړي. یو جدول مثلا موږ تاسو ته جوړ شي، که چېرته تاسو مثلا سیاتامې ته تللي یاستئ، مثلا یو واټ له تللي یاستئ، هلته تاسو ناروغان ګورئ، هغوی مثلا د مستطیلي ګراف په واسطه یا هم د میلایي ګراف په واسطه هغوی هغه خپل معلومات کړي چې مثلا مثال په ډول د حمل په میاشت کې، د حمل په میاشت کې ناروغان مثلا مثال په ډول د ملاریا ناروغان 80 تنه دي، مثال په ډول د خارې وای، ورپسې مثلا د ساور میاشت ناروغان چې دي مثلا 80 تنه دي، مثال په ډول د جوزا په میاشت کې ناروغان چې دي مثلا د ملاریا ناروغان مثال په ډول 100 تنه دي. دغه هغه دغه معلومات د ډیر هڅو، ډیر کار نه ورسته لاسره وړي، به په یو لنډ جدول کې منګو تاسو ته واضح کړي وي. یا مثلا کله تاسو ګلون څه کوونکو کرکټ لوبه ته ناسسته، تاسو مثلا د ټول لوبي جزئیات مثلا مکمله لوبه وشي، سلوريزه لوبه ده، مثلا په لومړی لوبغاړي په دیشو کې مثلا نه ورسو، بل په شپیتو کې، بل په وصول شلو کې، دغه لوبه ده روانه ده، ورسته یو جدول منګو تاسو ته د سکرین په مخ راځي، هلته بیل بیل لته لیکلي چې اول لوبغاړي کم ځای کې ورسو، دوهم چیرته ورسو، دریم چیرته ورسو. مثلا منګو تاسو ته هر ورم خو دلې چې په دغه ور کې دوه مرند شو، یو کې هغه ور ډیر زیات جګ شوی، شهزاد محمدی به کې خړې چکی والی ډیر زیات جګ شوی، خو یو کې ازغرستان اگزیرا کې وته ټول بالونه مسکړي، هلته چې د ګراب ډیر زیات ټیټ للی. نو ګلون ځکه موږ دغه ټول معلومات دي چې موږ تاسو ته په ډیر لن شکل سره مثلا شي کې ایرای کوي. ګلون ځکه وونکو احصایا په لومړي ګام کې دا خو منګولسته چې د اطلاعات راټولوي، تنظیمې او تفسیر اسانه کوي. په دویم ګام کې احصایا څه کوي ګلونو زده کوونکو؟ په دویم ګام کې احصایا د څېړونکو سره مرسته کوي چې د خپلو څېړنو پایلو ته پراختیا ورکړي، یعنی کومه څېړنه چې دی کړې ده، کومه نتیجه دغه نتیجې ته چې ورکی پراختیا وکړي، اولاد شي وکړي، کار وکړي. ګلونو زده کوونکو، دغه پاس در چې موږ ولسته ډیټا یا معلومات یا دا شین چې موږ تاسو لاسته راوړو، دغه معلومات ګلونو زده کوونکو موږ تاسو په دریو طریقو سره لاسته راوړل شو. په څو طریقو؟ دریو طریقو. کله چې ته مثلا یو ساحه ته ځې، غواړي چې هلته معلومات لاسته راوړي، نو ته به دریو طریقو له لارې معلومات لاسته راوړي. څو طریقو له لارې ګلونو زده کوونکو؟ دریو طریقو. شاباس. اوله طریقه ګلون ځکه اون کاواله طریقه دا د پښتون ډول، د پښتون لارې به تاسو خپل معلومات لاسته راوړي. تاسو چې کله کومه ساحه ته ځئ، نو معلومات چې لاسته راوړي، اول دا خبره ده د پښتون لارې تاسو کولای شئ معلومات لاسته راوړي. دوم دا ده چې شاید پښتون لارې معلومات تاسو ته څوک در نه کی، دوم دا چې مشاهدې لارې به تاسو معلومات لاسته راوړي. مشاهده وی لیدلو تاسو زیا هو به هو به زی هم غزه کې به تاسو حضور لاره، هم غزه نه به تاسو خپل معلومات شیا کوي، درج کوي. درې مشمیره ګلونو زده کوونکو، چې تاسو معلومات راوړي د تجربې لاره معلومات لاسته راوړي، تاسو به کار کوي تجربې په اساس باندې به خپل نتیجه چې کوي تاسو لاسته راوړي. کیمیا استاد یا تاسو ته په ټولګي کې لګیا دی چې مثلا سودیم د کلورین سره یوځای کیږي، سودیم کلوراید جوړي، د خوړلو مالګه جوړي، تاسو دغه معلومات مثال په ډول ضعیف وي، نو تاسو به ګلونو زده کوونکو خپل استاد سره لابراتوار ته ځئ، هلته تاسو استاد د تجربې لاره سودیم د کلورین سره یوځای کوي، سماده او د مال خوړلو مالګه چې کې جوړي، دغه لاره تاسو کولی شئ خپل معلومات لاسته راوړي. دلته ما مثالونه تاسو ته وړاندې کړي، ګلونو زده کوونکو توجه مو غواړم مثالونو ته متوجه شئ. لومړی مثال غواړو د یو زده کوونکي د هغې د ورونو او خویندو په تعداد پوه شو، نو د کومې طریقې له مخې کولی شو معلومات لاسته راوړو؟ مثلا یو ځکهونکې د منګو منګ پوښو چې داس ځکهونکې څو خويندې لري او څو ورونه لري، نو دلته منګو تاسو د سینو شکل چې مشاهده وکړو، دنه کورته نه وزو د دا ورونه خويندې وګورو، یا مثلا کومه تجربه سره ترسو دا شاین نکېږي. دلته منګو تاسو د پښتون لاري معلومات راسړو، ګران تاسو نوم څه دي، څو ورونه لري، څو خويندې لري، په ډیره خسته لهجه معنی، نو منګو ورې خپل معلومات په دې ډول لاسته راوړو. دوم مثال
اکو غواړو د لسم ټولګي د زده کوونکي په نمرو پوښو د کومې طریقې په واسطه کولای شو معلومات لاسته راوړو. شاید زده کوونکي موږ او تاسو ته ځان نابغه معرفي کوي، ډېر زیات لایق معرفي کوي، وایي د ټولګي اول یم یا دویم یا دریم، یا مثلا د پاکستانو په لهجه باندې وایي چې زه ټاپ 10 یم. نو دلته موږ تاسو باید د زده کوونکي په دغه نمرو او دغه په خبرو باندې شاید باید باور ونه کړو، ځکه چې کچیر موږ ته ډېر ضرورت دی دغه معلومات لاسته راوړو. زولې سیتا لساکه مثلا منګه او تاسو ما غاړو ادارې ته مراجعه کوو، پانو ادارې کې دغه سوانی منګه او تاسو د ځکهونکو ګورو دغه نمرې لاله نجدينه ګورو، نو په دې ډول منګه د ځکهونکو د نورو پاړه باندې خپل معلومات لاسته راوړي، یعنی دلته منګه او تاسو د مشاهده لاري معلومات لاسته راوړو. دریم مثال چې د ګلون ځکهونکو وي کو غاړو د نیو پیدا شو ماشومان په وزن پوښونو د کومي طریقې لاري معلومات لاسته راوړو. ا ګلون ځکهونکو درو په هنه له لحاظه کچېری موږ او تاسو غواړو د نوې ماشومان په وزن باندې پوښو ګلونه زده کوونکو، نو د دې دلته موږ د مشاهده او پښتون لارې نشو پویدلې، ځکه ځنې مېن د دې څو خويند د سپېدا کیږي چې هغه سیواد نه لري، هغه په دې نه پویږي چې زما زوی څومره څو کیلو وزن لري، شاید هغه 3 کیلو تاته شاید وي چې درې معنی، ځکه هغه دومره وزن سړی چلاکان نه لري. نو په دې اساس باندې موږ او تاسو د نوې پیدا شو ماشومان وزن کوو تلوي په نړیواله کچه، په نړیوال روغتونونو کې هر نوې ماشوم چې پیدا کیږي دغه وزن تلل کیږي، تلل کیږي. خو دلته خو بس متاسفانه زموږ استاد هیواد یو څه مشکلات ستونزې لري، په دې اساس باندې نو اکثره مېندې چې د خپل ماشوم وزن نه نیوي خبره چې مثلا د ماشوم څومره وزن لري، نو د دې لپاره چې موږ او تاسو د نوې ماشومانو په وزن باندې پوښونو باید د تجربې لري خپل معلومات لاسته راوړو. زمنګ اساسي بل درس د احصایا د پلي کولو یا تطبیق صحیدي، چې احصایا چیرته تطبیقيږي په ټول روزمره ژوند کې، په روزمره ژوندګي کې احصایا د تطبیق وړ ده. تاریخچه ما تاسو ته ګلونو زده کوونکو د وخت د کمبود په اساس باندې نه ذکر کړي، خو دومره به ویم چې کله انسان نړۍ ته راغی او انسان رامنځته شو، له همغه ورځ نه احصایا رامنځته شوې ده. کله چې په لندن کې د توغون مرض رامنځته شو، ډېر زیات تمرینه صورت ونیوله، په همغه وخت کې د احصایا تطبیق شروع شو او امر وشو چې د توغون د مرض مخې څومره خلک مړه شوي دي، دا غوی د سرشمیرن لپاره د احصایا څخه کار واخیستل شو. تطبیقي صاحبان دي ګلونو زکوونکو غږیږو، د اوله شمیره د کرنیزو صنعتي محصولاتو د تولید او ویشلو په برخه کې موږ او تاسو کولای شو له احصایا څخه کار واخلو. کامه څومره سبزي تولیدي، د کامي سبزي د هیواد څومره ولایتونو ته بسنه کوي، څومره تر رسیدلی شي، د افغانستان هغه کوم ولایتونه دي چې د سبشنه سبزي سره غوی مثلا مشکل کې گیر دي، په دې اساس باندې موږ تاسو کولای شو د احصایات څخه څه واخلو، ګټه استفاده والو. دوم، د نفوس وګړو او کورنیو د ځانګړتیاو په برخه کې کولای شو موږ تاسو له احصایات څخه څه واخلو استفاده وکړو. افغانستان څومره نفوس لري، په افغانستان کې ګنګرال وایي څومره نفوس لري، په افغانستان کې هغه کوم ولایت تر ټولو زیات نفوس لري، کوم ولایت تر ټولو کم نفوس لري، د افغانستان کې مثلا ننګرهار ولایت نفوس څومره سالانه باسواده دی، څومره مثلا بې سواده دی، د کوم ستونزو سره لاس او ګریوان دي، دا ټول معلومات موږ تاسو کولای شو د احصایات لري لاسته راوړو. د مهاجرتونو، مسافرتونو او د هغوی اړوند حالاتو برخه کې کولای شو موږ او تاسو دغه لارې خپل معلومات د احصایات لري راوړو، چې مهاجرتونو په اړه باندې، مسافرتونو په اړه، زموږ څومره ورونه په د خارجي هیوادونو کې اوسیږي، دا غوی د کوم مشکلاتو سره لاس او ګریوان دي، په هغوی باندې څه تیریږي، د دوی هغه حالات، د دوی هغه تعداد، په دغه باندې کولای شو موږ تاسو د احصایات څخه څه استفاده وکړو. د علمي تحقیقات او مطالعات او سروې د علومو بیلابیلو څنګه برخه کې کولای شو د علمي تحقیقات په برخه کې موږ له تاسو احصایات څخه څه استفاده وکړو. په هیواد کې څومره علمي تحقیقات مثلا روان دي، د چاپ مثلا په وسنی برخه کې په ساينس کې، په نورو برخو کې نیو سره مستقله، دا په دغه اړه موږ تاسو ته نوې معلومات شي لاسته راوړو. کولای شو د احصایات څخه څه واخلو استفاده وکړو. د سیاست، رهبرۍ، چلن، ټاکنو او د انساني حقوقو په برخه کې کولای شو موږ تاسو د احصایات څخه استفاده وکړو. وګورو پلاتنه او څومره خلک له وسنی حکومت څخه رضایت لري، څومره خلک له وسنی حکومت څخه نارضایت لري، خلک د حکومت سره څومره فاصله لري یا نزدېوالی لري، لريوالی لري. کولای شو په دغه اړه باندې موږ تاسو په دغه برخه کې موږ تاسو له احصایات څخه څه وکړو استفاده وکړو. د ترانسپورت او مالیاتو دراټولولو په برخه کې معلومات لاسته راوړو چې د ننګرهار د ګمرک څومره پیسې په صحیح شکل باندې دولت ته رسیږي، آیا کنه شخصي جیب ته رسیږي، دغه معلومات موږ تاسو کولای شو د احصایات له لارې لاسته راوړو. همدارنګه کولای شو د مالیاتو په برخه کې معلومات لاسته راوړو، څومره خلک دي چې مثلا خپل مالیات تاویلوي، آیا په پوره شکل باندې، یا مثلا 90 سالانه یا 90 سالانه خلک شته چې مالیات تولیدي کنه، برعکس خبره ده 10 سالانه 15 سالانه تولیدي او نور نه تولیدي. کولای شو په دغه اړه باندې موږ معلومات چې لاسته راوړو د احصایات څخه څه وکړو استفاده وکړو.
د خوونی او روزنی او په ملکی او نظامی خدمتونو کې د نفوسو د جلب په برخه کې کولای شو موږ تاسو معلومات لاسته راوړو. څومره ځوانان زموږ استاد د خوونی او روزنی طرف ته روان دي، یا مثلا په ملکی او خدماتي برخه کې څومره ځوانان د نظامی برخه ته روان دي. بدبختانه به یو چې زموږ استاد اکثره ځوانان نن سبا په نظامی برخه کې دي، مثلا اکثره زموږ استاد ځوانان چې دي مثلا مرګ جوړ لري زیاته ګوري. موږ تاسو څنګه کولای شو چې مثلا 420 ریز روختون ته لاړ شو د غوي پاړه معلومات لاسته راوړو چې څومره زخمیان لرو، څومره مړینه لرو. په دې اساس موږ تاسو کولای شو احساس خچیو کو استفاده وکړو. ګلون زده کوونکو راور رسیدم ساسې د دولسم ټولګي احصایاته. ان شاء الله چې ستړي شوي به راسره ناستې، خسته شوي به هم ناستې، او که خسته شي او ستړي شي شي کولای نه شئ. درس ته کښېنئ، درس وګورئ او له دغه درس څخه ډېر څه یاد کړئ. کانکور را روان دی، کانکور هم په سر دی. کوشش وکړئ چې ځان یو پونځي ته کامیاب کړئ او د خپلې خوښې رشتې ته ځان کامیاب کړئ، تر څو آینده مو روښانه وي، ښه ژوند ولرئ. د احتمال د تابع توضیح اوس ګلونو زده کوونکو دلته یو بل کار دی. د احتمال تابع توضیح کې دلته ستاسې دولسم ټولګي کې لږ څه معلومات نه دي راخیستل شوي، نو د پاغی اساس باندې تاسو په دغه موضوع باندې ښه پوه شئ. یو څو تعریفونه ګلونو زده کوونکو تاسو ته بیا هم وړاندې کوم، تر څو په دغه موضوع ته په راتګ سره تاسو ته هغه لاره کې چې کوم خوندونه او کوم مشکلات دي ټول حل شي. اول، ناڅاپي متحول پیژنو. چې ناڅاپي متحول څه ته ویل کیږي؟ هغه متحول چې قیمت یې د ناڅاپي تجربې له نتایجو څخه ټاکل یا تعین کیږي د ناڅاپي متحول په نامه یادیږي. یا په بل عبارت، ناڅاپه متحول هغه اصطلاح ده چې په احصایه او احتمالاتو کې ترې ګټه اخیستل کیږي. ګلونو زده کوونکو او هغه زده کوونکو چې کانکور ته روانستی، دا تعریف به په یادو زده کړئ. په یادو داسې به په یادو زده کړئ لکه څنګه چې ډوډۍ په یادو خورئ، دا به په یادو زده کړئ ګلونو زده کوونکو، تر څو د کانکور سوال دی درنه غلط نشي. ناڅاپي متحول د انګلیسي ژبې په لویو تورو لکه ایکس وای زیډ او داسې نورو سره ښودل کیږي، او ناڅاپي متحول قیمت د انګلیسي ژبې په کوچنیو تورو لکه ایکس وای او زیډ سره ښودل کیږي. ناڅاپي متحول چې ګلونو زده کوونکو کله موږ او تاسې ښایو د انګلیسي ژبې لوی توري به ورته کارو، خو که کله قیمت لیکو، قیمت دپاره موږ او تاسې بیا کوچني توري ټاکو. ګلونو زده کوونکو مثال ته راځو. مثال داسې دی، که چیرې یوه سیکه دوه ځله هوا ته واچول شي، نو تجربي نمونه یې فضا یې ولیکئ. یوه سیکه د موږ هوا ته پورته کوو، د دې هغه تجربې نمونه فضا موږ تاسو ته ولیکئ. ګلونو زده کوونکو په دې خو ته انشاءالله تاسو ډېر زیات ښه پوهیږئ چې سیکه دوه اړخ لري. یو ته که چېرته موږ شعر وایو، بل ته که چېرته موږ شی وایو خط وایو. که چېرې دغه د خط راتللو احتمال موږ او تاسو ګلونو زده کوونکو په ټي سره وښیو، او د شعر راتللو احتمال ګلونو زده کوونکو موږ او تاسو په ایچ وښیو. خو موږ ته ویلي وي سیکه دوه ځلې هوا ته پورته کیږي، تاسو دې نمونه فضا څه کوئ وښیئ. ګلونو زده کوونکو خبرې مه کوئ، کنه درس ته متوجه شئ. څومره ښه نړیوال مثال دی، تاسو بیا هم خبرې کوئ. دلته ګورئ تلویزیون ته د نمونه فضا د پاره چې موږ او تاسو د نمونه فضا وټاکو، داسې کار کوو، لیکو چې اس مساوي کیږي. په کولو شو د نمونه فضا موږ او تاسو په اس سره وخای. ګورئ ګلونو زده کوونکو متوجه شئ، زه اچ اچ لیکم، دا څه معنی؟ یعنی که چیرې دغه سیکه موږ په یو ځل خطا کړه، کیدای شي په دواړه ځله باندې شیر لاسته راغلی وي. ویو نه، دا چې سیکه څنګه موږ خطا کړه، کیدای شي مثلا په یو ځل شیر راغلی وي، بیا شیر راغلی وي، خط راغلی وي. ویو نه، کیدای شي اول ځل خط راغلی وي، بیا شیر راغلی وي. کیدای شي وایو چې نه، دواړه ځله شیر راغلی دی، خط راغلی دی. دا ګلونو زده کوونکو د ده لپاره هغه نمونه چې شوه فضا شوه. یعنې که چیرته موږ او تاسو یوه سیکه دوه ځلې هوا ته پورته کړو، نمونه فضا یې داسې ده. یعنی کې مثلا که دا موږ او تاسو هوا ته پورته کړه، کیدای شي مثلا دا مثلا په راغورځېدو کې مثلا شیر شي، یا مثلا شیر خط شي، یا مثلا خط او شیر شي، بیا خط خط په دې شکل باندې موږ او تاسو دغه نمونه فضا څه کولای شو لیکلی شو. ګلونو زده کوونکو زموږ بل درس متمادي او غیر متمادي ناڅاپه متحولونه دي. اول، غیر متمادي متحول تعریفو. هغه ناڅاپي متحول چې د عددونو په ترادف کې یو متناهي عدد ځان ته غوره کوي، د غیر متمادي متحول په نامه یادیږي. یعنی که چیرته مثلا داسې یو متحول چې د عددونو په یو ترادف کې موږ او تاسو ته یو محدود عدد ځان ته غوره کړي، دې ته موږ او تاسو سره کم یو غیر متمادي متحول وایو. لکه په یو الماری کې د کتابونو شمیر، یا په یو سړک باندې د ترافیکو پیښو شمیر، او داسې نور. نوټ: یو غیر متمادي متحول عموما د صفر یا دوه درې همداسې نقطه نقطه په دې شکل موږ او تاسو شک کولی عددونو په مرسته باندې شک کولی شو غوره کولی شو. بل متمادي متحول لرو، هغه متحول چې د ای بی په انتروال کې یو متناهي عدد ځان ته غوره کړي. مثلا یو فاصله چې یو موټر په یو ساعت کې طی کوي، تصادفي متمادي متحول دی. یو متمادي متحول عموما د فاصلې، وزن، د حرارت درجه او داسې نور قیمتونه چې کوي ځان ته غوره کوي. ګلونو زده کوونکو یو متمادي شو، یو نامتمادي شو. نامتمادي ګلونو زده کوونکو چې د عددونو په یو ترادف کې، یو ترادف دغه په پاغې کې ځان ته یو متناهي عدد چې ګلونو زده کوونکو غوره کوي. خو متمادي چې دی ګلونو زده کوونکو هغه په یو انتروال کې، یو ساحه د هغې ټاکل شوي، په هغې کې ځان ته یو قیمت غوره کوي. مثال په ډول زه یو زده کوونکی پورته کوم، ورته هم چې د صفر او سلو ترمنځ
یو جفت عدد وټاکا امکان دی ولر یغز دکون کې ډیر شوټا کې امکان دی ولر شپېته او شپېته وټا کې څلوي خوټا کې خو کچیر د ګلون سکون کو زه پښتنه وکم دی زکون کې نه چې مثلا د یو ولس ترمنس څومره د دونه واقع دي دلته د یو ولس ترمنس بیش میره د دونه واقع دي نو شاید زکون کې 15 انتخاب کې شاید زکون کې 15.4 انتخاب کې شاید زکون کې 6.2 انتخاب کې دي ته منګو تاسو به متمدی متحول شې ګل شو ګلون زکون کو وایلی شو زمنګو تاسو بل درس د غیر متمدی یا ناڅاپي متحول د احتمال توزیع ده په دې معنی غږی چې څنګه من کولای شو د غیر متمدی ناڅاپي متحول د احتمال توزیع باندې کار وکړو د غیر متمدی متحول د احتمال د توزیع د لپاره ګونون زکون کو کچيري منګو تاسو د ایکس یو ناڅاپي متحول ولرو په دې صورت کې چې د ایکس یو ایکس دوا ایکس درې ایکس څلور پتر او ایکس ان قیمتونه ځان ته غوړه کړی دا رنګ چې د ایکس یو د لپاره احتمال پی ایکس یو د بل لپاره احتمال پی ایکس 2 او همدارنګه احتمال چې اوسی پی ایکس ان دا د لپاره احتمال وي نو د ایکس ناڅاپي متحول قیمتونه او د اړوند احتمالونو ترتیب ته د دغې دوړو ترتیب ته د تمنګو تاسو د احتمال توزیع وایو د غیر متمدی یا ناڅاپي د غیر متمدی ناڅاپي متحول د احتمال توزیع د جدول شکل ځان ته غوړه کوي د احتمال توزیع لاندې دوه خاصیتونه لري ګلون زکونکو کله چې منګو تاسو وغوړو د یو غیر متمدی ناڅاپي متحول د احتمال توزیع پیدا کونو منګو تاسو له جدول نه کار اخلو خو د یوې خبرې ته موبایل زیات پاموسی چې د هر پیښې احتمال د صفر او یو ترمنس واقع دي یعنی کله چې یو پیښه واقع کیږي د غیر پیښې احتمال چې د ګلون زکونکو لو یو مساوي به د صفر نه وي کوچنی او مساوي به شي وي د یو نه خو هغه پیښې چې هیڅ واقع کېدلی نه شي دغه احتمال صفر او هغه پیښې چې سلسلنه واقع کېدونکې وي دغه احتمال موږ وایو 100% یا وایو چې یو دی مثال په ډول موږ وایو چې اوخه لوزي اوخ کله هم نشي لوتلی نو موږ وایو د دې احتمال څومره دی صفر دی خو کچیرې موږ وایو چې د ژمي نه وروسته اوړی راځي د دې احتمال څومره دی د دې احتمال چې دی یو دی یعنی هیڅ د سپې خشتون نه لري چې دا غوې احتمال دی یو نه زیات شي او دا غوې احتمال دی صفر نه چې شي کم شي هر پیخه چې وي دا غوې احتمال به د صفر او یو ترمنس واقع وي ګلون زکونکو دوه خبره ده دا ولا خبره و دوه خبره ده چې د احتمالونو مجموعه مساوي له چی سره ده یو سره ده یعنی مجموعه ده احتمالونو چې کوم احتمال له منګو تاسو دا کو دا باید مساوي له چی سره وسی یو سره وسی مثال په ډول یو ماشوم نړی ته راتلون کېده نو دا احتمال لري چې ماشوم نری نه وي دا احتمال لري چې ماشوم خزی نه وي دلته احتمال د دوه لپاره مساوي دي یو پر دوه او یو پر دوه دي یعنی احتمال د دې شته چې ماشوم نری نه وي احتمال د دې شته چې ماشوم خزی نه وي د دوه لپاره احتمال مساوي دي کچیر دا منګه او تاسو سره جمع کو مشترک مخرج ورته دوه یو جمع یو نو په دې صورت کې یو او یو دوه دوه تقسیم دوه مساوي لري یو سره کې یعنی د احتمالونو مجموعه باید مساوي لري چې سره وسی یو سره وسی کچیر یو سیکا واچول شي صفر د شیر راتک او یو د خط راتک وي نو د ایکس ناڅاپي متحول د صفر او یو قیمتونه ځان ته غوړه کوي په دې صورت کې د دې لپاره موږ او تاسو هغه د احتمال توزیع څنګه لیکلی شو په دې شکل مې لیکلی شو چې ایکس پی ایکس د صفر د لپاره هم یو پر دوه دی او د یو د لپاره هم یو پر دوه دی یعنی کچیر ته موږ سیکا واته پورته کوو سیکا دوه مخونه لري او موږ خط بل مخې شیر دی د دې لپاره چې خط راشي هم احتمال یو پر دوه دی او د دې لپاره چې شیر راشي هم احتمال یو پر دوه دی لکه مخکې تاسو ته ما د ماشوم مثال وړاندې کړ چې ماشوم نړۍ ته راځي احتمال دوه د لپاره مثلا مساوي دی کېدې شي نری نه وسی کېدې شي خزینه وسی زمونږ اساس بل درس ګلون ځکونکو د متمدی متحولونو د احتمال توزیع ده تیر چې وس درس تیر شو دا د نامتمدی متحول د احتمال توزیع وس د متمدی یو د نعمو تمادی کې مونږ ولست چې دا غد احتمال توزیع مونږ او تاسو د یو جدول په شکل باندې خودلې شو خو د متمادی متحول د احتمال توزیع ګلون زده کوونکو اوس مونږ او تاسو د یو جدول په شکل باندې نشو خودلې د دې لپاره مونږ او تاسو د یو ګراف څخه استفاده کوو نو موړه ګراف چې دا یو نارمل منحنی ده چې یو متناظره منحنی ده د دې په مرسته باندې مونږ او تاسو د شکل شو خودلې شو متمادی متحولونه د هغه متحولونو څخه عبارت دي چې په یو انټروال کې موجود ټول قیمتونه ځان ته غوړه کوي مثلا او 1.5 کیلوګرام او 15.5 کیلوګرام ترمنس بشمیره ددونه موجود دي مثلا د دې چانس ډیر کم دی کچیر یو زده کوونکې په ناڅاپي توګه وټاکل شي او دغه وزن دی 1 کیلوګرام تاسو ته مخکې ګلون زده کوونکو ما ویل چې پا
په یو ساحه کې په یو انټروال کې منګ او تاسو مثلا یو عدد ټاکو د هغه لپاره بشمیر حالتونه موجود وي. تاسو مایل چې مثلا د یو لسترمن د یو عدد ټاکل د یو لسترمن بشمیر عددونه پراته دي. لکه تاسو په مثال کې ویل دا 10.5 کیلوګرام او 15.5 کیلوګرام ترمنځ بشمیر عددونه موجود دي. په ناڅاپي ډول منګ او تاسو د کوونکو ټاکو او امکان دی ولري چې دا وزن 1 کیلوګرام وي یا نه وي. د متمادي تصادفي متحول د احتمال توزیع د ګراف په شکل خودل کیږي او د جدول په شکل نشو خودلې. د متمادي متحول د احتمال توزیع په دې شکل باندې خودل کیږي چې یو زنګ تور تشکل لري. تاسو لیدل شئ ګونو ځکهونکو منګه تاسو منګ ورته پریزي کې نارمل منحني وي چې دا یو متناظر منحني ده. د دغه منحني لاندې کوم مساحت چې ده د ناڅاپي پیښو احتمال خای د منحني لاندې مساحت مساوي تل په یو سره ده که چیرې د توزیع منحني په لاندې ډول وي. دا دوم شکل کې کتاب ګلون ځکهونکو وګورئ د غرنګ شوی کوم ساحه چې دا د منګو تاسو ته څوې منګو تاسو ته وای چې د ایکس ناڅاپي متحول دلته چې دی د ای او بی ترمنځ یو قیمت شکه ګلون ځکهونکو په دغه ساحه کې شکه کوي وګورئ کوي او دغه خپل چې دا نارمل منحني ده. دغه د نارمل منحني لاندې مساحت چې دا مساوي په 25 سره دی ګلون ځکهونکو دا مساوي په یو سره دی. د احتمال د تابع توزیع دا زمونږ استاد ګولین ځکهونکو د دولسم ټولګي لمړنۍ درس دی. منګو تاسو په د احتمال د تابع په توزیع باندې بچی کې غږیږو چون وخت ګورو وخت مونږ ته اجازه نه راکې نو ان شاء الله په راتلونکو ساعت کې به منګو تاسو د احتمال د تابع په توزیع باندې غږیږو په د باندې به کار کوو د په مثالونو باندې به کار کوو. به چیز میر احمد میهمانی ستاسو په خدمت کې حاضرېږم په پاک او سپیشل رب مسپارم. هر چیرې چې اس کامیاب خوشاله او سوکاله اوسئ.